Mama, ci ti ha detto che non ci ha sentito molto bene, non ci ha sentito molto bene. خلق د ایست تشویش نه کوي خار په امن کې ده هر هغه څوک چې د خار د بنظمۍ سبب ګرځي په غوسه او قاطعیت به د هغوی برخورد غوسره برخورد کیږي د خار مسؤلیت تضمین ده په خار حمله نه کیږي او لوی خار کابل توافق دا ده چې دا به په مسلمت امیزه توګه د یو بوري ادارې تر مشرۍ لاندې به انشاءالله دا قدرت انتقالیږي تا او زمانی که یک توافق در کابل صورت نگیره در افغانستان صورت نگیره ما به همه شما اطمینان میدم که امنیت کابل تامین است فرزندان شما نیروهای امنیتی شما همه مردم آماده دفاع از کابل هستند